دچا سوچیلم اس کا پخرمہ کی ادم خانہ بیا گڑی ولی وایا پا نشکی او ادم خانہ یا بابا پدی چا کوری دوکو تی مغزان لرویستا پریک دا سنگا پریدا دا خودی زاری مزا جی چیلم سکم نسوز نی پزر باندی وی چیلم نسکم دا پریدا مرا تو سراغی سریا باسا خان بیا خدا سی اوکارو کار وی چی پلار تا لال نیشنو بیا سی سی نو بس بیا خو ما غی کنه بیا ما نه مراکه چې دمادم سوچم خپل زیل راشي قلار کنه مرا کو اوس یو لوګی راخ کوم یا په هوا باندې ګرځي سړیا چې پلار تلان نشي نو بیا خو نشپا ولګو بابا بس ډیره ګرانه ده بندا ته وای کنه چې هغه اسې سکو بابا مخامخ غره دی راکې ولاړ دی دای زمکه وته ما دا پته را خو کوی چې تلاس پی ولا مات نه کې سړیا یاره دونه نه دي دا کرنه پلار مو جوړه وکنه کوم توله مینه برابرۍ کې چې مولخ دی راځي خو دې چې دا چې لا غره دې مولخ کې نو دا ته وې خو ضروره مو کوم ها نم کلی شه وای ګورې ګه اوس بندا چې مو خو مو وکنه دا خو دې ځای ما تو لسا کل شپیلے دے ہاں ان تاش دا بانڈی چک پنی مکے پری خو دو ان تاز ما دا ترو لون لرا ریلتا اشکون لڑاوے اے مستادی شیو پس تیز کا ہاں پا این مقابے گیرو ما اولا مڑی سوری والے تمڑی شور نیم والے ہاں سچی اوتوں کنا نو نیا میرا توی تے پورا یو مانوی خدا سنستر کے او داخل استر کے دا تور استر کے نہیں دبی دلا سس دا نظر تے چھ کر انا داسی جوڑ شو وے او کنا تیار با کو کڑے رنا جو کڑے دی اے با کو کڑ ما کو کڑ پیدا بیم دا شکا دے کنا پچھو چا با دی ونسی ہاں زمینگا پورا زر جیرو پاس بکڑا ہاں سچے تاو پکی خخ کو کنا دے چپ سو پونے دلتا سکے تو بھئی او تسکے بھئی سکو مار دلتا سکے دے چمارانی سی
خاد چې کوم جنا ته خبر کړه زما د تر لور ده هم د نو خیر یا څلته سکه یو خو یو قسم کینه ته بونه باندې چلی اخا د تر لور نه ته پوه شو کا تاسو خو ته ګورو ولی ما کې سکه مې نه چې دا نو لې تار اوس ته سره هیڅ نه لاله کینه هم د دې د پیسې د سر تا تر سدي خو ما سره سدي ته زما تر لور وي او زما پرشته کړه دې حالت به ګورو خو کا به دې يا بايش كيف؟ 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 يا بريده بس كم بيكره يوكو ما انا نه قدرت لك له وسط قرر انا لا ولي نه تقودا ساساي فهم سلطان لالا مردكيل تشبيله ولا زوت ناس تم كنا نشاغولي راغي ويتا سديش خبري كوي يو خبر مي ور نه نه كچري پدي خبره کي حقيقتي كنا نو ما دي خودي وچ پدي تور دي ټوټه ټوټه كم او كچري حقيقت پكي ني نو بیا زبيشا او شاغولي زت ورزه كورت ورزه ما يا سلطانا او دي بودي تام شروع كلي وهم شروع كلي سريا بابا ما بدي خبرو قار رازي يودا قاسم بارك سريا ترا دا چيلم دير مسك سايا چيلم ټوپه دنا جوړا کړه يې نه داري پيشا دي غرا دي پيشا زه کوم نه بلاش دي غرا شا دي غرا تفس دي غرا شا سلطانا دار تو ويا دا نه نسوي نه نه اوس راغلي وا او او ها چي سي ته وي کنه اسي غړې وړې ته وي ما په عين مقيره او مردا کې نه دي بد نه شو د ايش خبره کوري ما خو به سم جوتي خو جوړي ما زمون دي عزت خبره ده ته په دې کلی کې ونه شرمي کو نو بیا وره دا جی دا دې ورزم او په خپل وجه کې دا سر و ما کې نه پام سريا زما زم پلاس هاي نو بي خبره بس ورشه شګورې دوه ورشه او پسي او پوې کا چې رايندر پر دا سر کتو لکي الله بخير کي بریګ دا یا پلارو او زی اور ورا گان ټول پدې ګړو نو سر بس بابا ورشه سر ازا ورشه وره دی دوم رشو ویو پرو ته قدرت نه خېدی پاوا کې ګو بوتي شو وې په ته هغه خښه ګملا کې نه ها انا بس په کاغه نه استی ګلې نو زه خو نه غول مفکره السلام علیکم وعلیکم السلام کی نه کړتا جناب ولا ها دا پیسه ما پدوا پکور دی راغلی نو پکور نو ما دا پس کمی کوتا کی راغشتی خبره کا وصل راغلی زه دین راغلی ما چې زمون سره نزی قدرت زی ستاسو زیو ته ولاری په یار کې اصل یو مولا خو خانو بیا نو بی بی کی کو زما زی سلطان خبر شو نو قسم په خله دې سلمان ته یو واسي یارو نو زما زی سکری دی ک سلطان چې خبر شي او زما د زینو بچینو سکری دی زی ته ما کنا یم استاد زی کوم نه کنا ما غي سرا ایک لڑاوی نه نه سرا نه نه سو نه نه ده ده لور ده ما ده تر لور ده لانو شکرو باسا چه زما زوی زما ده جان محمد خان زوی ستا لور سرا ایش لڑاو که نو شکرو باسا نمو خو بدی نیو خواه بچه ایش لڑاوی یو استا غزوی خود ایش نده نو نه نو زلطان کمزوری باسی تما دو ویا او امی دیزر می پیکر بخلی بیانی پیو بیا برا باندی وای دا ما چې څو د بیت او څو ورې دی بس ما د سټې خدای زما دې په تو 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 په مم زلاس تخلاص او تور دې تیر به هر حال ز بخپل زوی پوي کم خدا خان نه شخو پکې کنا خدا خاندانی خانانه شکر نه ولته پکې شک ما خو ما له کسه به شر ما شر کې او غزار مګر ازا ګور په دې خوندا کوم وځي ځي په ما هم خا سږه ورو بس په تا بل ټولګي او چې سلطان دې می خبر شو بس ها ازا لګه ازا السلام عليكم دوسيه سلطان خان سلطان خان سربم دلا ګورم سلطان خان به خوانته امداد ايش تو تيان خو بیا ناشتي او یو بچ د ايش تاسو نه وي ما دا ايش کيم په شرمونو شرمو قرار تو تا کر کې وځي شي وي دي وزا ماړه اي خلک سوي وچې زما نه شي کنه بیا دې توري خوري شینه ورزما چې سلطان انکل می په خبر کوم چې سم عقل و توخی اسم زما کیږي خونه اوس به ګورو ها
راکا کی سینی ته دی ورسی یم اسی چورا گردے سچورا دی پونکا تربا دا سما خو زما کینہ دلتا سچل دی دغه بدلتا کینہ ما یم اغه مردا کی وغه نینا ندی بیال تا ناستی اول ما دی خودی وی دی خودی بے غیرت او قتل ددا س کارو کا دلتا کینہ او زدار پاس ور پس ور زما ها دا ما ول خپل اسمد نکل نو ما ته سلطان موایا ایا سیدا ما خدا ته مخکم نه اوس په مثلا زکه تاسو د تورې نه تورا بادا شی دا واری دي اوس دا واری نه و اورا د سلطان پالاقه کې د سلطان خور سره دی یارانه دوستانه کوي ما ته خوده وای چې نن بدل اه سبق در کو چې دا ټول دنیا به یا ساتي سمشي همدا چل کنه چې امزر تر زر رشتہ راولېګا زمارو نری سلطانو اډیر غسناک پی اسینه چې تاسو سووی د پرونه مېم زمارا تراغه زویلی دمه کی دې چې کور کې شیطانی کړی هم بکوا لم بسو دسته کې د پښه رشتہ ته لګا ما پیښوی ها کې زربا تما کوتا پښه دوه کې راځي کخې کایا ته منځوري زم کاری نه خو زپته بدی ولګي وای نه کاری وا تل خیال دی چې تاسو لري تاسو نه مینا کوم امر شایبه او کنه ورته پکې شو څنګه نه نه شک خو پکې نشته بس بس یو راشه تا ته پته نه لګي چې سلطان دا خبرې نه خوخي څه ورته تو وای ته څوکې زه دا نه خوا کړی ما ته مانو ما ته کې دي کومر د کې او کو چند د کې پتا سنگ د سلطان خور سره د عشق خبرې کولې اوس پر سره داسې عمل کوم چې دا ټول دنیا به یا ساتي یا وای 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 فراش جان ماما دا واخ نه دا چلانګری نه نو تا ته مړک نو مال دي دا چلانګرا وستا ځان سره سمبالکا نو ما خو تا ته ګینر आले ګلې وا چې دا زوی دې بیکا چې د سلطان د عزت نه مخ وړي زپه د سکوبري سا سودو دی وکلا چې تین سودو دی وکلا د دې علاج بدل زکم سما سوې دې مرکه ماته دې نو چګاو بابا یا لکه ته خو جام دې ها جام دې شکر وباسا چې جام دې پاتې شو یعنی ما دې خو دې وي ما خو دل ټوټه ټوټه کاو اے باکو کلا او ام دې بت څنګه ټوټه کې د دې غټ بدن نه بدل ګیر چا پیرا د ټوپک دا ټولې ګولې وباسم ته دې پیژن چې دا څوک دی بکلار کینا هغه د پښتو خبره چت بچت او سوک بسوکا او پښتون چې په پښتو کې پاتې راشي نو بیا په ټوټه مطلب دې څه دی مطلب دې دار سبا برازي مقابله وکاو کو دې وګټلا خو دلې به درکم او کو دې بیل نو 50 لا روپې براکه وګورې د کولو کو دا خبر اورا ما ته منظور ده بس به ټیک شو زبردا تیارې وګورو دې دې خو یا تو با سباتین خطیب تا خو حسین وا بابا وین زه خو سم تا کولو ما ته باندې سمو ګرځې نو خلق پر دوز نه نو ته نګوري کنه راځه چې دې پاک کم خدای دې تا پاک د مودو خیلنی ها نو تاسو ما دی په اړه وتی بچی چې سلطان او د جنگټي مقابله را او چې څام مقابله وګټله نو تالیا لا غلا پاره نو جنگټي راځه دی کو سلطان سلطان وګټي سلطان سلطان وګټي سلطان وګټي سلطان وګټي یا ها
او جنگی دی ها او سم در سر دسلو بخشتا واپس شا ما دا واپسی تولی کشتی است بزولی دی پیشوی تولی کشتی اولی سیزری خودی و کشتی سر فاتی را کم دا شاید اگه دا غلی شکن دا خاپی رک دا پوز نا پدی تو دا کت کن بخی دی پانستان سو گوره دی دا مون سلطان سر انٹی پینٹی که ویم دا پانوس پدا لدنی ونی که خواه دی خاپی رک دا سو گوره اے چلی بابا بخاما شا یا اللہ خیر یا اللہ خیر وای سر باتی وای سلطان خان سلطان خان وای دی خواه سلطان تکر یک شو بچه بابا سلطان خان چرت داری قصه خلا پاتی دا اختونیم چی گیره اکلا خبر ختمه آو گیله که دردمو